بسم الله الرحمن الرحیم. قل وایا پیغمبرا من کان سوک چوی عدوان دشمن لجبریل د جبریل علیہ السلام فإنه یقینا دا جبریل نزله راکوز کړی دی قرآن علی قلبک پزلستا باذن الله په حکم د الله مصدقا دا قرآن رښتینی کوونکی دی لما دا کتابونو بین یدیه چې مخکې دی نه دی وهدى او دا قرآن هدایت دی و بشرا او زیر ورکوونکی دی للمؤمنین مؤمنانو ته من کان سوک چوی عدو لله دشمن د الله و ملائکته او د ملائکو د الله و رسوله او د رسولانو د الله و جبریل او د جبریل علیہ السلام و میکال او د میکال علیہ السلام فإن الله یقینا الله عدو دشمن دی للکافرین د کافرانو ولقد انزلنا یقینا نازل کړي دي منګه الیک تا آیات بینات آیاتن اخکارا وما یکفرو کفر نکی بها فدیتنو الا الفاسقون مگر فاسقان او کلما آیا هر کلا عاهدو چی وعدو کی دی عهدن وعدا نبضهو نماتی دی وعد لرا فریقون یوڈلا منهم ددینا بل اکثرهم بلکی زیاد ددینا لا یؤمنون ایمان نراوڑی ولما جاءهم مرکلا چراغ دیتا رسول من عند الله دا طرف دا اللہ نا مصدقون چرشتنی کون کے علماء دا اغ کتابونو معهم چرد اسرو نبضن اغرزو فریقنی ویڈلے من الذین کسانونا اوتو الکتابا چورکڑے شیو کتاب اللہ کتاب دا اللہ وراء ظهورهم رستر شاگانونا کانہم لا یعلمون گویا کی چدئی نپویگی واتبعوا تابع شدا یهود ما دا اغسط تتلو الشیاطینو چلستل و شیطانانو علا ملک سلیمان پا زمان دا بادشاہی دا سلیمان علیہ السلام کے وما کفراو کفر نو کڑے سلیمان علیہ السلام ولیکن الشیاطین لیکن او شیطانان کفرو چو کفر کڑے ہو یعلمون الناس السحر خود بے خلق تجادو وما انزل اغا چی نازل شوی والا الملکین پا دو ملائکو بی بابلا پا بابل خار کی چنمون حاروت و ماروتو وما یعلمان او نخود دی دوارو من احد چاہتا حتی سر دے پورے یقولا چوب ویل دے دوارو دا نصیحت دا پارا انما نحن فتنة نقیان منگا دا امتحان دا پاریو فلا تکفر تو کفر مکوا فیتعلمونا پس دا کو بدے منہما در دوارنا ما اغا یفرقونا چی جدائی بیرا وستلها بیہی پا اسرا بین المرء پا مند سڑی و زوجیہی او دا خزید دکے وما هم او نو دے بضارین ضرر ورکون کی بیہی پا دے جادو سرا من احد چاہتا الا باذن اللہ مگر پا حکم دا اللہ ویتعلمونا از دا کو بدے ما یضرهم آغا چیز ضرر بے ورکو دیتا ولا ينفعهم فائدہ بین ورکول دیتا ولقد علموا یقنا دی خپو یشویو لمن اشتراهو اچا چواغست دی جادو لرا مالہو نباید دفارا فی الاخرت فاخرت کے من خلاق حسر ثواب ولا بئس ما خامخا ډیر بد دی غسیزه شراو چې دی خرڅ کړل به پاغي باندې انفسهم خپلو نفسونو لرا لو كانوا يعلمون ارمان کدی پوی دی ولو انهم کچروی دی آمنو ایمان راوڑے واتقو زان ساتلوی د جادونا لمثوبت خامخابا بدلور کڑے شوی من عند اللہ د طرف دا اللہ نا خیر غورا لو کانو یعلمون ارمان کدی پوی دی یا ایوہ الذین آمنوا اید ایمان والاو لا تقولوا تاسموا اے راعنا کلمہ راعنا وقولوا یا انظرنا کلمہ انظرنا واسمعوا بی وعوری پا قبل ولو وللکافرین او دا کافران دفارا عذاب علیم عذاب دردناک ما یود الذین نخو خیا کسان کفرو چو کفر کڑھ من اہل الكتاب دا اہل کتابنا وللمشرکین او دا مشرکاننا اندا خبرا ينزل چی نازل شی علیکم پتاسو من خیر سخیر من ربکم دا طرفا دا رفستاسنا واللہ اللہ یختصو خاص کئی برحمته پخپل رحمت سرا من یشاؤ اغچال را چخو خیشی واللہ اللہ ذو الفضل العظیم خواند دا فضل لوی
ما ننسخ هغه چې منسوخ کو منګه من آیت یو آیت لرا او ننسها یا یرکو دی لرا نأتی راوړو بخیر منها پاسان سره د دینا او مثلها یا پشان د دی باندې علم تعلم آیاتن پویگی ان اللہ یقینا اللہ علا کل شیء قدیر فرصد قدرت والا دے علم تعلم آیاتن پویگی ان اللہ یقینا اللہ لہو ردر پارا دا ملک السماوات بادشاہی دا اسمانونو والارض او دزمکے وما لکم او نشتر استاسر پارا من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا من ولین سوک دوس ولا نصیر او نسوک امدادی ام تريدونا بلکی اراده لرئ تاسو ان تسألو چې تپوسونه وکئ رسولکم د رسول ستاسونا کما سئلا لکه څنګه چې تپوس شوی موسی د موسی علیه السلام نه من قبل مخکې ومن یتبدل الکفر او چا چې واغست کفر بالایمان په بدله د ایمان کې فقد ضل یقینا دی ګمراه شو سواء السبیل د سمې لارې نه ودا خوخی کثیر دیر من اهل الكتاب دا اهل کتابنا لو یردونکم ارمان چه دی واپس کی تاسو من بعد ایمانکم پس ایمانون استاسونا کفارن کفر کون کی حسدن دا وجد کنی کولو من عند انفسهم دا طرف دا نفسون دا دینا من بعد ما پس دینا تبینا چخکار شوی دی لهم الحق دیتا حقا فعفو فسما فتی کوئی وصبحو او مختواروی حتی تردے پورے یعطی اللہ چرات لو کی اللہ بے امرہی پخبل حکم سرا ان اللہ یقینا اللہ علا کل شیء قدیر فرسبانے قدرت والا دے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَقَائِمَوِي تاسو مانزل را وَآتُوا الزَّكَاةَ ورکوی زکات لرا وما اغس تقدمو چتاسی مخلے گئی لانفسکم دا پارا دخپلو نفسنو من خیر سنیک عمل تجدوہو تاسب اممی اجر دے عند اللہ دا اللہ سرا ان اللہ یقینا اللہ بما تعملون فعملنو چتاسوی کوئی بصیر لدن کے دے وقالوا ویل دے لن يدخل الجنة هرگز با وننوزی جنتا الا من کانا مگر اغسوک چوی هودن یهودی او نصارا یا نصرانی تلک امانیهم دادی بے دلیل خبری ددئی قلو اے پیغمبرا ہاتو راوڑے برحانکم دلیل ستاسو ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتنی بلا بلکہ من اسلم چاچی تابع کا وشو خپل مخل اللہ اللہ تا وهو محسن او دا خیست عمل والاو فلہو در پارا اجرہو ثواب دا عمل دے عند ربه درب در سرا ولا خوف علیہم نبیر افدوی بانی ولا هم یحزنون او نبدی غمجن کی گی